اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو اوریدونکو، تاسو ګورئ عمران اکیډمي او زه یم عمران. اوریدونکو، ما هو تاسو ته په اردو کې څه ویډیوګانې کولې، خو زه د خپلو ګرانو لیدونکو لپاره په پښتو کې دا کورس هم سٹارټ کوم. ورسره به په اردو کې هم ویډیوګانې جوړوم، خو داسې کسان چې هغه په اردو باندې نه پوهیږي، نو د هغوی دپاره زه په اسانه پښتو ژبه کې دا کورس تیاروم. نو دا ویډیو چې دا تاسو په اخره پورې وګورئ، انشاءالله په دې کې به ستاسو دپاره ډیر د فایدې کار وي. د موبایل سافټویر کورس چې دی دا انتهایی آسان دی. په دې کې هیڅ قسمه داسې دقت نشته دی چې تاسو نشئ زده کولی. انشاءالله مونږ به سټیپ بای سټیپ تاسو ته د دې ښودنه کوو او چې څه شی په دې کې استعمالیږي او کومه طریقه باندې کیږي. دا یو داسې پیشه ده چې تاسو بهیره د څه د لاس خو د محنت نه کولی شئ او ستاسو ته به د ستاسو په کور باندې دا شی انشاءالله چې مفت حاصلیږي. خو تاسو زمونږ سره چې دی په رابطه کې وو او زمونږ ویډیوګانې چې دي دا ښه په ورسره ګورئ، نو انشاءالله تاسو ته به ډیره پیدا حاصلیږي او مکمل چې دی که نه او مکمل به مونږ تاسو ته د دې کورس مفت ښیو. دا ویډیو چې دا تاسو ته اخره پورې ګورئ، ځکه چې که تاسو تر اخره پورې ونه کته نو کیدای شي تاسو نه څه کمی به شی پکې وشي، بیا به وایئ چې مونږ سره یې څه دوکه کړې ده. انشاءالله داسې قسمه دوکه او به نه وي. مونږ به تاسو ته مکمل سټیپ بای سټیپ مکمل کورس ښیو. که څوک تاسو داسې ملګري وي چې هغوی هم داسې دا کورس زده کول غواړي، نو هغوی سره هم دا شیر کړي. نو راځو د خپل ټاپک طرف ته. د موبایل سافټویر کورس چې دی دا مونږه اولنی کلاس دی او اولنی کلاس کې به مونږه تاسو ته دې ښیو چې په د سافټویر موبایل کورس کې کم شیونه داسې دي، کم شیونه دي چې هغه تاسو سره موجوده وي، تاسو د موبایل سافټویر کولی شئ. په هغې کې اولنی نمبر چې دی یو لیپټاپ چې دی تاسو سره لازمي دی. هغه داسې نه ده چې مطلب تاسو سره د یو اعلی قسم لیپټاپ وي، معمولي څه کورټډو لیپټاپ هم د تاسو دپاره کافي دی. د سافټویر کورس داسې دی چې په دې کې تاسو ته یو معمولي غوندې لیپټاپ چې دی دې هم کار کوي. اعلی قسم لیپټاپ ضرورت نشته دی. نو فعلا نمبر چې دی تاسو سره د یو لیپټاپ ډیر هډ ضرورت دی، مطلب په دې باندې به تاسو دا سافټویر چې دی دا کوئ. دویم نمبر چې دی د لیپټاپ سره تاسو ته د یو هارډ ډیسک ضرورت دی چې په هغې کې مونږه د مختلفو موبایلونو فایلونه چې دي دا ډاونلوډ کوو او هغه تاسو سره په هغه هارډ ډیسک کې موجود وي. فایل په باره کې به مونږه انشاءالله چې را روانو کلاسونو کې تاسو ته وایو چې فایل څه شی دی، هارډ ډیسک څه شی دی، مطلب بوکس څه شی دی او دا شونتې نور معلومات به تاسو ته درکوو. نو د دې په باره کې به مونږه انشاءالله چې را روانو کلاسونو کې تاسو سره تفصیلي مکمله خبره کوو. نو صرف دې دومره درته وایم چې تاسو ته یو هارډ ډیسک چې دی دا ډیر انتهایی ضروری دی چې په هغې کې تاسو فایل چې دی دا پکې سټور وي. دریم نمبر چې دی تاسو سره د هارډ ډیسک لیپټاپ سره تاسو ته د کیبل ضرورت وي، مطلب اوریجنل
کیبل چې وي دا تاسو ته ضرورت دی چې په هغې باندې تاسو موبایل د لیپټاپ سره کنیکټ کوئ. اوریجنل کیبل په مارکیټ کې میلاویږي، اوریجنل کیبل ضرورت وي. څلورم نمبر کوم شی چې دی تاسو سره به مکمل علم وي، مکمل د سافټویر چې دی مکمل علم به تاسو ته وي چې په کومه طریقه باندې سمسنګ موبایل سافټویر کیږي، په کومه طریقه باندې دا چاینا موبایل سافټویر کیږي، په کومه طریقه باندې دا نوکیا موبایل سافټویر کیږي. نو د دې علم به تاسو ته مکمل وي. هسې نه چې حالات فایل چې دی دا په یو بل باندې ور اپلوډ کې وخېجوي نو هغه موبایل چې دی تاسو سره خرابېدی شي. ځکه د دې دپاره تاسو ته مکمل علم ضرورت وي. نو مونږه تاسو ته د دې دپاره دا کورس راوړی دی چې مکمل علم تاسو د دې نه زده کړئ چې تاسو دا عزتمنده پیشه او دا تاسو افناو کې خپله کې او حلال رزق باندې خپل بچو ته وګټئ. نو څلورم پسې پنځم نمبر شی چې دی که نه هغه دی تاسو ته دا بکس ضرورت دی. بکس دا نمبر دا بکس دی دا بکس دی او په دې کې دا نمبر د یو اس بي ټایپ چې دی دغه ته ډونګل وایي، دغه ته ډونګل وایي او دغه ته بکس وایي. نو د دې تاسو دپاره ضرورت دی. دا به تاسو آنلاین اخلئ، آنلاین به دا اخلئ او بس څه داسې وي چې ګران وي، څه داسې وي چې ارزان وي. 10,000 نه ونیسه تا 30-35,000 پورې یو میلاویږي. د دې نه علاوه مونږ به تاسو ته دا هم ښایو چې تاسو ابتدایي کار چې دی دا بهر به بکس او به ډونګله څنګه سټارټ کولی شئ. یعنی په دې کې به تاسو ته د ډونګل او د بکس ضرورت په پیله کلاسونو کې نه وي. د دې نه علاوه چې دی تاسو ته د څه شي ضرورت وي نو هغه دی زه تاسو ته وایم د فایل ضرورت وي. فایل هم ما تاسو ته وویل چې هغه تاسو په یو هارډ ډیسک کې دا سټور کولی شئ. که بیا داسې وي چې هغه تاسو ته یو فایل میلاو نشي په خپل هارډ ډیسک کې نو تاسو هغه آنلاین چې دی هغه ډاونلوډ کولی شئ او تاسو یې موبایل شئ سافټویر کولی شئ. نو دا مین شیونه وو چې ما تاسو ته وښیل. او د دې نه علاوه چې کومه سامان کوم شیونه پاتې شول هغه به انشاءالله مونږ تاسو ته سټیپ بای سټیپ ښایو او تاسو چرته هم مځئ او زمونږ سره وي انشاءالله چې مونږ به تاسو بھرپور کوشش کوو چې تاسو ته دا کورس چې دی ښه په تفصیلي انداز کې ښه تفصیلي تاسو ته وښیو او تاسو ته آګاه کړو. نو داسې کسان که هغه دا کورس زده کول غواړي او دا پیشه زده کول غواړي تاسو ملګري وي نو هغو سره هم دا کورس شیر کې او مونږ سره په رابطه کې اوسئ. کمنټ بوکس کې که مطلب چاته هم څه کوېسچن کول وي، چاته هم څه سوال کول وي نو هغه مونږ ته په کمنټس کې لیکلی شئ. انشاءالله مونږ به بھرپور کوشش کوو چې مونږ تاسو ته خپله جواب درکړو، تاسو سره رابطه وکړو. څه غوښتنه وي تاسو نو سټیپ بای سټیپ به انشاءالله سره ځو او چرته به هم نه ځئ زمونږ سره به اوسئ. نو ته بل کلاس پرې انشاءالله سبا به بل کلاس اخلو. دا شونتې مونږ به په اردو کې هم کلاس وي او په پښتو کې به هم وي. نو تاسو زمونږ سره اوسئ. ته بل کلاس پرې سبا به انشاءالله چې دویم کلاس اخلو دا اولنی کلاس دی او زمونږ سره اوسئ چرته هم مه ځئ. د خدای په امان.